رحمتاری ډیر زیات خپل علاقه ده او ډیر مزه کوي تاسو چې دا بره کور زما ډیر خوښ دی داونه سي تاسو تاسو دې په هارت باندې زه خوښي ها تاسو کوم چې ته جون او خیر او الله مو قدر کړه حج له عمرې لګنه تاسو سعودي ته لاړ شئ کنه نو التا دا ټاپ دغه نه دی ټاپ غرونه بلکې په ټوټه کې شان کوټې دې شاهزادګانو کنه اخو مالدارم دي کنه او ډیر زیات خوان کوي روډ وته بولې خزه بردس ډبل روډ وته بولې کنه او ډیر زیات خوان کوي نو زما په خپل اند سه دا د اخی خو دی او دا د ډډه هر علاقه ده ډیر خوندور ده ډیر مزه کوي نو دغه ته خبرو ډوم ته رحمت علي روډ ولا شته شته وته کنه دا دغه چانس په تلې کنه زیبا شو مالدار کس پینا چل تا بہار والا کس پینا دا غریب سڑی کار خدا نہ دے او تخبر روڈ پہ تلے دے ہاں زیاتی روڈ پہ دا گھر بنا دئی گھر بتو تے دئی مزہ کدا دے لگایا تا کڑے دے نا ہاں بالکل کتا سو گرا روڈ دم گون ڈر مدن اکتے ہاں ہاں چا پیرا مطلب ہے خپل پلانٹیشن چھے دے وڑا اس کی دی لائی چان دی او غرونو دی پمنس کے خولے روڈ دے او یو ڈیرا خاموشی دا بالکل یو پر امن پر فضا ماحول دی کو تاسو وګورئ نو شین ساتر چې ده کنه هغه غوړی دی ده او سیلانان ته پکار چې راشي دلته دا انجای کی دینه مزه والی خوندونه ته والی زما خوړل زیات وخت ده ده ډیر مزه نه کس ها چترال هم ده سي ده چترال هم ده سي هم ده سي ګرینریشتا شنواله دونه نشته خام نه که سخو به ده سخ کوله واره ده بگه غرونه دی او ها غرونه خدې خو بعضی چې ده داس شنواله شته کنه واره هم ورځې پکشته ده اوار ځې پکشته او موسم څنګه موسم برابر دی موسم برابر یخ دی ها دا په هر ته دا چترال چترال په هر ته دا به دا ساته سمندر ته سونه په اونچای باندې تقریبا 1000 فوت پری واه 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 وا